السلام علیکم مرګرو وختي مونږ ویلې چې را منرال څه شی دی مدنیات څه شی دی یا داتونه څه شی دی اوس راځو چې پاکستان کې کم امپورټنټ کم اهم منرالز دي او د هغې څه اهمیت دی څه رول دی په اکانمک ډیولپمنټ کې یا نیشنل ډیولپمنټ کې زمونږ د مل په پراګرس کې د هغې څه ډیولپمنټ دی او یوزز مختلف چې کوم منرلز دي مدنیات دي د هغې څه یوزز دي روزمره زندګۍ په یا ډیلی لیف کې د هغې څه استعمالات دي او بیا مونږ په کومو کومو ځایونو کې استعمالیږي څه اهمیت یې دی څه پایده لري د مدنیاتو چې مونږ یې راوړو او ډیلی لیف کې استعمال کړو د هغې څه اهمیت دی څه یوزز دي بیا چې دی ایریاز چې په دا کم علاقو باندې کم ایریاز دي لکه پاکستان کمې داسې نړۍ دي داسې ځایونه دي یا علاقې دي چې دا په کومو کومو ځایونو باندې کم مقدار سره پروت دی او څه اهمیت لري نو راځو ملګرو اوس چې کم هغه منرل دي هغه به اوس سټپ بای سټپ دا کوس صحیح ده چې لومړی د ملګرو هغه د کولو اردو پښتو یا پښتو کې اردو کې ته مونږ کوایله ویو چې کوایله څه شی دی کوایله د دې څه اهمیت لري کوایله ملګرو کوایله د دې څه دغه دی انوال پروډکشن 3.2 میلیون سالانه چې کوم زمونږ کول یا کوایله چې کوم پروډکشن دی هغه 3.2 میلیون دی ملګرو کوایله تاسو پیژنئ مطلب مونږ چې کوم تارکول یا پیټرول کوایله چې کوم دغه دی تارکول داسې نور ځایونو کې استعمال دی څه یوزز دی یوز ان بریکس کلینز مطلب دا چې کومه بټۍ کې چې کومې خښتې جوړیږي دا مونږ روزمره زندګۍ کې چې کوم دا عمارتونه دا بلډنګونه جوړو د هغې په استعمالات کې راځي د بټو کې چې کومې خښتې پخېږي جوړیږي هغې کې استعمالیږي پروډیوسینګ ترمل الکتریسټي هغه مونږ چې کوم ترمل الکتریسټي د هغه بیلی مونږ نه پیدا کوي چې کوم به په کورونو کې ډومیسټک پرپز دپاره استعمالیږي بیا ملګرو راځو چې کول یا کوایله دا په کومو کومو ځایونو کې دا ملګرو دا په ګیر چاپیل مطلب مختلفو علاقو مختلفو ځایونو کې دا پراته ده لاکلا چې کوم د سین علاقه ده ډسټرکټ دی دا کوم هلته واپر مقدار باندې هغه پراته ده ډنډود چې دی هلته هم پراته ده تر شو سرنګ شو او نور داسې د پاکستان مختلفو علاقو ځایونو باندې دا ښه په واپر مقدار باندې پراته دي بیا راځو او بیا په د مکروال خنګو چې کوم خنګو د پاکستان یو د خیبر پختونخوا یو علاقه ده خوست د بلوچستان یو دغه ده ضله ده بولان دې مختلفو ځایونو نورو بېشمارو ځایونو باندې دا چې کوم کول یا کوایله ده دا پراته ده بیا چې نمبر دو دی ملګرو منرل آیلز نو د دې ملګرو څه استعمالات دي څه اهمیت یې دی یوزز امپورټنټ سورس آف انرژي دا د توانۍ د انرژي یو اهمه او غټه ذریعه ده دا په کومو کومو ځایونو کې پراته دي واقع دي ایریاز اټک او راولپنډۍ دا په غټ مقدار باندې واپر مقدار باندې پراته دي هغې نه چې علاوه حیدرآباد دی او ډېره غازی خان علاقو باندې نور دا چې علاقو پنجاب او د سند او د بلوچستان چې کوم علاقې دي هلته ښه په غټ مقدار دا پراته دي نمبر تر نیچرل ګیس چې کوم ورته مونږ قدرتي ګیسونه وي نن سبا چې د هغې ښه شارټیج راغلی مطلب دا چې غلط استعمالات دی کېږي ګورمنټ چې کوم د هغه که وفاق دی که صوبایي دی که ضلعي دی هغې ته څه توجه نه داسې ترجیح ورکوي نو دا غلط استعمال مطلب غلاګانې داسې نو زمونږ هغه چې کوم ټیکنیکل سټاف دی څه د هغوی نه کار خراب دی نیچرل ګیس اټ از د چیپیسټ سورس آف انرژي دا د توانۍ یو اسانه
او مهم ذریعہ ده. لکه ملګر تاسو سبا نن سبا سوچو کې هر یو کور کې هر یو کلی کې کا بازار ده، نن سبا ته کل علاقو ته هم گیس په غټ مقدار باندې راغلی دی او خلکو ته ډیره پایده اغستې ده. دا نیچر گیس په لومړي ځل په 1952 کې پیدا دغه شو ډسکور شو د سوی د بلوچستان چې کوم سوی دی هغه یو علاقه ده سوی بلوچستان او دا هلته ډسکور شو په لومړي ځل باندې. دا سوی د بلوچستان چې کوم ځای دی خاوره ده یا ډسټرکټ دی سوی، نو دا هلته د غټ مقدار ډېر غټ مقدار باندې هلته دا قدرتي ګیس یعنی نیچرل ګیس پراته دي. بیګیس ریزارو مطلب دا په ټوله نړۍ کې لږ په ټوله دنیا نه په پاکستان نه نه د ټوله دنیا کې چې ګورو د ټوله نه غټه ذخیره د ګیس هغه په پاکستان چې کوم صوبه ده بلوچستان او بیا بلوچستان کې په کوم ځای کې ده سوی په مقام باندې. یوزز استعمالات یې څه دي هغه تاسو ته ملګرو پته ده چې موږ د نیچرل ګیس د قدرتي ګیس نه څه پایده لو څه استعمالات یې کوو. ډومیسټک یوز یې دی کورونو کې اخلی پخلی کوو داسې روټۍ نور دغه دپاره استعمالو. پاور جنریشن پاور موږ نه پیدا کوي انډسټریل پرپز کارخانو دپاره هغوی د چلولو دپاره هم استعمالیږي. بیا دا قدرتي ګیس چې کوم نیچرل ګیس د په کومو کومو ځایونو کې پراته دي هغه ملګرو دودک دی پیرکوخ دی ډولین دی میال دی دا د پنجاب علاقې دي. هغې نه علاوه چې کوم اوچ دی زین دی دا د بلوچستان علاقې دي. مزارانی سرنګ ماری دا سین علاقو کې ښه په غټ مقدار او پر مقدار باندې دا نیچرل ګیس پراته دي. بیا راځو ملګرو آیرن اور. آیرن اور مطلب موږ چې یو ته کومه لوښه وي هغه لوښه مطلب تاسو پیژن چې په هر یو سیز کې هغه ډومیسټک پرنیچر شو یا داسې نور ځایونو کې ګاډو کې یا نور داسې استعمالات کې هر یو آلات په ټولز کې هغه استعمالیږي. ملګرو پاکستان څومره پیداوار کوي د اینول چې کوم سالانه هغه دی لوښه د آیرن اور دی هغه 500 میلیون ټنز دی دا په سالانه کې پاکستان دا پیدا کوي. او د بد مرغه او بد قسمتۍ د لاسه هغې نه موږ څه خاص استفاده او څه خاص پایده حاصله نه کړه. استعمالات یې څه دي نو استعمالات ملګرو چې لوښه یعنې اوسپنه په کومو کومو ځایونو کې استعمالیږي هغه ملګرو د ګاډو نه واله پاکو پورې نور دروازو کې هر یو شیز کې د اوسپنې یو ډېر اهم رول دی. لکه مطلب تاسو په خپل ماحول کې خپل معاشره کې خپل علاقه کې هسې یو نظر واچوئ چې لوښه یعنی اوسپنه په کومو کومو ځایونو کې استعمالیږي. ایریاز دا په کوم ځایونو کې پراته ده د اوسپنه دا لوښه چې موږ ورپسې لاړ شو د هغې پالش وکړو ریفاینرزي وکړو او څه پایده ترې حاصله کړي. مطلب ملګرو دا کالاباغ د چې کوم میاوالی ډسټرکټ دی د پنجاب هلته دی چترال کې د په غټ مقدار دی ډسټرکټ هریپور کې دی ډسټرکټ چاوی چې کوم د بلوچستان یو علاقه ده مزاری جنگ نورو داسې غټو غټو او وړو وړو علاقو باندې دا واقع دی. بیا ملګرو راشو کاپر. کاپر پاکستان د ریچست ډیفوزټس اف کاپر پاکستان کې کاپر مطلب کاپر په لحاظ سره پاکستان یو ریچ کنټری ده دلته ډېر غټ مقدار های لیول باندې کاپر پروت دی. مطلب تاسو ته ما وختي ټاپک کې ویل چې موږ ته کوم ټیکنیکل اسټاف دی کومه ټیکنالوجي ده کوم ساینټیفک نالج دی او چې کوم د فاینانس سپورټ دی هغه موږ نه کوو نو بار ملکونه پرې هغوی خپلې مزې کوي د هغوی پرې خپله کار روزګار روان دی. نو دغه وجې نه موږ ته کوم نیچرل ریسورسز دي کوم منرلز دي هغه ډاون دي مطلب څه فایده ترې نه لو نو ملکونه زموږ نه تښتي. یوزز یې څه دي ملګرو دا الیکټرک ګوډز چې کوم ګوډز چې کوم د بیلی سامانونه دي مطلب تارونه دي که هغه بټنې دي که هغه نور سوچونه دي هغه کې دا په غټ مقدار استعمالیږي. اسپیشلی وایر نیټورک چې کوم د کیبل تارونه دي نیټورک مطلب هر یو هغه وای فای دي دا نور داسې د نیټورک چې کوم وایر دي تالونه دي د بیلی تارونه هغه کې دا استعمالیږي. بیا راځو ملګرو چې کافر په کومو کومو ځایونو کې دا واقعیا دی دا کیپی کې په غټ مقدار باندې دی بلوچستان کې هم دی
د نورو علاقو باندې د بلوچستان او د خیبر پختونخوا چې کوم علاقې دي ضلع دي هلته په غټ مقدار باندې دا پراته ده. بیا راځو ملګرو کرومایټ. د کرومایټ دا په کوم ځای کې دی او د دې څه اهمیت دی؟ کرومایټ څه کې استعمالېږي؟ میکنګ های سپیډ ماشینز، سټینلس سټیل، ایروپلینز اینډ ټولز اپ فوټوګرافي. دا ملګرو په چې کوم های سپیډ ماشین غټ غټ ماشینان وي مشینري ده په هغې کې دا کرومایټ استعمالېږي. په سټیل غټه سټیل هغه مضبوطه اوسپنه سټیل په هغې کې استعمالېږي. په جهازونو جوړولو کې جهازونو کې چې کوم بحري جهاز یا هوایي جهازونه دي هغې جوړولو کې هغې کې په کار راځي. ټولز او فوټوګرافي دپاره چې کوم اوزار استعمالېږي د هغې په لای کې دا ډېر اهم کردار ادا کوي. او کرومایټ په کومو کومو ځایونو دی ملګرو؟ کرومایټ د زوب، چاغي، حاران، ملکنډ ایجنسي، مومند ایجنسي او داسې نورو چار ګیر چاپیر او چاپیر چل ماحول کې دغلي مطلب پاکستان د هر یو سیز د هر یو منرل نه مالامال دی. بیا راځو ملګرو 7 نمبر راک سالټ. چې کومه هغه روزمره مالګه ده مطلب موږ په وړو کې استعمالوو یا د دې هم یو اهمیت دی. دا څومره پیداوار ده د اینول؟ دا 1275 ټن دی د سالانه د دې پروډکشن دی پیداوار دی. دا ملګرو څه کې استعمالېږي؟ دا په خوراکونو کې استعمالېږي، فوډس کې او په کیمیکل انډسټري کې چې کوم د کیمیایي کاد چې کوم د غری کارخانې دي کیمیکل انډسټري دي نورې کیمیکل انډسټري دي هغې کې دا استعمالېږي. بیا ملګرو دا چې کوم دی راک سالټ په کومو کومو ځایونو کې واقع دی؟ دا ملګرو کالاباغ دی او کالاباغ نه غټه مقدار باندې موږ دا کوو. بل ده موږ د سمندرونو نه دریابونو نه په غټ مقدار دا کوو. کراچۍ کې هم دی کیوړه ده د کیوړه مان چې کوم غر دی په جیلم د پنجاب چې کومه ضلع ده ډسټرکټ دی هلته د دې غاټ یو درنګ وتې مطلب سورنګ یې وتې هلته دا ډېر غټ مقدار او ډېر مشهور او ډېر ټوریزم ځای دی. نو هلته دا چې کوم راک سال دی مالګه ده هلته ښه په غټ مقدار او نور د پرته ده او نور په غټو علاقو او د بلوچستان او پنجاب پسې نور علاقو کې هم د دې څه واړه غټ مقدارونه پراته دي. بیا راځو ملګرو لیم سټون مطلب دا چونه چې شوله نور قیمتي کاڼي سپین کاڼي لیم سټون دا په څه څه کې استعمالېږي؟ یوزیبل را مټیریل اف سیمنټ انډسټري د سیمنټ او چې کومې کارخانې دي سیمنټ انډسټري د هغې په را مټیریل کې استعمالېږي. نورو داسې قیمتي سیزنو کې نور د ډومیسټک پرپز دپاره هم استعمالېږي. او د دې سالانه چې کوم اینوال پروډکشن دی هغه د مرګرو 9.9 تاوزن ټن د دې سالانه پیداوار دی. دا په کومو کومو ځایونو کې واقع دي ایریاز کم ځای کې مطلب دا چې کوم لایم سټون دی دا په کوم ځای کې واقع دی؟ دا په ناترن اینڈ ویسټرن ایریاز اف پاکستان د پاکستان چې د خیبر پختونخوا چې کومې شمالي او مغربي علاقې دي هلته دا په غټ مقدار پراته دي. کراچی د کراچۍ کې هم دا دي حیدرآباد چې واقع چې واقع دغه هلته نورو داسې بې شمارو ځایونو کې ده په غټ مقدار باندې او څه په کم مقدار پراته دي. بیا راځو ملګرو جپسم د دې څه رول دی څه کردار دی په کوم ځایونو کې؟ جپسم چې پاکستان پیدا کوي د هغې اینوال پروډکشن دی 358.5 تاوزن ټنز دا سالانه پروډکشن د جپسم دی. بیا استعمالات څه کې دم په سیمنټ کارخانو کې سیمنټ انډسټري پلاسټر پلاسترو کې سلفیوریک اسید نورو داسې د دې نه موږ څه داسې نورې بې شماره فائدې او استفاده حاصلولی شو. نور داسې ډومیسټک او نیشنل سیزنو کې نور مارکیټ لیول کې دا استعمالېږي. دا په کومو کومو ځایونو کې ملګرو؟ دا کیوړه ده هغې دا پراته دي ډنډوت کوهاټ او دې نور داسې غټ غټو وړو وړو علاقو کې په غټ او په لو مقدار پراته دي. بیا راځو ملګرو ماربل قیمتي کاڼی دی او مطلب دا په تور شکل کې په سور شکل کې
مطلب بلیک کلر کې په ریډ کلر کې وایټ کې نورو داسې به شمار قسمونو کې دا اویلیبل دی او د دې چکم یوز د ملګرو دا په زمونږ چکم کورونه دي جمعاتونه دي نور داسې بلډینګونه بازارونه مارکیټونه کې آر یو سیس کې دا استعمالیږي نن سبا ماربل هم زمونږ په ایکسپورټ کې په اکانومی ډیولپمنټ او نیشنل ډیولپمنټ کې دا اهم کردار ادا کوي اویلیبل ان ډیفرنٹ کلرز اینڈ ویرایټی مختلف کلرونو په ویرایټینو کې دا مونږ ته ملاویږي او د دې چې کم سالانه پیداوار د ملګرو هغه 546.4000 ټنز دی او ملګرو دا بیا راځو په کمو کمو علاقو کې دی دا ورته پته ده ملګرو چې یاره زمونږ قیمتي کاڼه ماربل په کمو کمو ځایونو کې واقع دی هغه دی مردان علاقه ده چې کوم خیبر پختونخوا علاقې دي مردان دی سوات دی خیبر ایجنسی ده مومند ایجنسی ده نوشیره ده هزاره ده او چاغې چې کوم د بلوچستان علاقې داسې نورو بېشمار علاقو باندې هم دا قیمتي کاڼه ماربل دستیاب دی بیا راځو ملګرو چاینکلی دا هم زمونږ د مل په معیشت کې زمونږ نیشنل ډیولپمنټ کې یوه هم کردار ادا کوي دا په کوم ځای کې مینګوره سوات کې او نورو داسې ګڼو علاقو باندې او ضلعو باندې دا واقع دی دا په څه کې استعمالیږي ملګرو دا کیمیکل انډسټریز اینډ ډیکوریشن ټایلز دا چې کوم کیمیکل کارخانې دي او داسې ډیکوریشن دغه ټایلز دي هغه نور هغه کې دا په غټ مقدار استعمالیږي بیا راځو پایر کلی دا ملګرو په کومو کومو ځایونو کې دا هم د خیبر پختونخوا او د بلوچستان سیند ګڼې شپېرې نورې داسې سیمې دي په هغه کې دا په غټ مقدار سپلو مقدار دا واقع دي میکنګ بریکس دا خښته چې جوړیږي مطلب د بټۍ کې هغه کې هم دا دغه کېږي استعمالیږي سټیل میلټنګ زمونږ کوم سټیل دی غټه په هغه وسپنه هغې له چې کوم بوایلنګ کې دی یا میلټنګ دی هغې کې هم دا عام کردار ادا کوي بیا چې کوم دی سیلپر چې دی دا هم بلوچستان کوه سلیمان او نور داسې پنجاب او سین بلوچستان کې نورو غټو غټو وړو وړو سیمو کې دا اویلیبل دی دا هم زمونږ په روزمره ډومیسټک نور داسې کیمیکل انډسټریز دي داسې نور دغه چې دي سیمنٹ انډسټری دي دا غټ ښه په غټ مقدار په دا کې ایکسپورټ کې اهم کردار ادا کوي ملګرو دا بلاشه په زرګو منرل ریسورسز دي یو منرل دي خدا تاسو ته ماغه اهم اهم او غټ غټ چې کوم منرل دي د پاکستان چې هغه په هر ګڼو شمېرو علاقو کې د ټولو صوبو کې دا واقع دي د مل په معیشت کې د مل په نیشنل انکم کې های سټنډرډ اف لیوینګ کې اهم کردار ادا کوي نو دا بلاشه او ډېر زیات منرل دي خو ما هغه امپورټنټ فنډس راواخیستل اهم اهم واضح فنډس مې راواخیستل نو ملګرو د هغې فایدې د هغې استعمالات او دا په کوم ځایونو کې واقع دي نو دغه مې ملګرو تاسو ته وړاندې کړل نو امید لرم چې تاسو به ترې ډېره زیاته زده کړه کړي سین پرمیشن مم ته اغېستئ تھینک یو سو مچ السلام علیکم